أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عفى الله عنك لم أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين. سورة التوبة 3 نمبر آیات ته. مخکې آیتونو احوال د منافقانو شروع، خاص طور د تبوک د غزوې په باره کې مخکې خبرې ذکر وشو چې ډېر منافقان د دې غزوې نه پاتې شوي وو. وجه دا وه چې هم ګرمي وه، هم سفر اوږد او هم په مدینه کې میوې او فصلونه پاخه وو. نو بعضې منافقان نبي صلی الله علیه وسلم ته راغلل او دروغ او بهانې ورته راجوړې کړلې او د نبي صلی الله علیه وسلم نه اجازت طلب کړلو چې دوی د غزوې نه پاتې شي. نبی صلی الله علیه وسلم هم هغوی ته اجازت ورکړلو. نو د آیت کریمه کې الله رب العالمین نبی صلی الله علیه وسلم ته عتاب ذکر کی، نرمه لهجه کې نبی صلی الله علیه وسلم ته خطاب کی چې تا ولې دوی ته اجازت ورکولو؟ پرېږده چې تا ته رښتیني او درواغجن معلوم شوی وی، دا رښتیني دي او که نه درواغجن دي. عفا الله معافي کړې د الله تعالی عنک تا ته، لما اذنت ولی اجازت وکړلو تا لهم دوی ته، د غزوې نه د پاتې کېدلو اجازت دی ولې دوی ته ورکړلو؟ حتی تر دې پورې یتبین لکه چې ښکاره شوی وی تا ته الذین هغه کسان صدقو چې رښتیا وایي، رښتیني خلک تا ته معلوم شوی وی. وتعلم الکاذبین او پیژندلی وی تا الکاذبین دروغجن خلک دی پیژندلی وی. لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر. آیت کریمه کې اوس د مؤمنانو صفات ذکر کی چې مؤمنان هغه خلک دي چې هغوی د جهاد او د قتال نه د کیناستلو اجازې نه غواړي. لا يستأذنك الذين اجازت نه غواړي تا نه الذین هغه کسان یؤمنون چې ایمان لري بالله په الله والیوم الآخر او په ورځ وروستنۍ، دوی د جهاد نه د پاتې کېدلو اجازه نه غواړي. ان یجاهدوا د دې نه چې جهاد وکړي باموالهم په مالونو خپلو وانفسهم او په نفسونو خپلو سره. والله علیم بالمتقین. والله الله تعالی علیم پوهه دی بالمتقین په متقیانو، تقوا والا خلق الله رب العالمین پیژني. انما یستأذنک الذین لا یؤمنون بالله والیوم الآخر. آیت کریمه کې د منافقانو باندې صفات ذکر کیږي. منافقان هغه خلق دي چې په الله و آخرت باندې ایمان نه لري، زړونه د دوی شکیان دي. انما یستأذنک یقینا اجازه غواړي ستانه د جهاد د پرېښودلو او د جهاد نه د پاتې کېدلو. الذین هغه کسان لا یؤمنون چې ایمان نه راوړي بالله په الله والیوم الاخر او په ورځ وروستنۍ د قیامت په ورځ باندې ایمان نه راوړي. ورتابت قلوبهم او شکیان دي زړونه د دوی زړونو کې شک پروت دی. فهم پس دوی فی ریبهم په شک خپل کې یترددون ګډوډ دي، په خپل هغه شک کې ګډوډ او حیران دي. ولو ارادوا الخروج لاعدوا له عده. آیت کریمه کې اوس د منافقانو نور صفات ذکر کیږي. حاصل دا دی چې منافق سړي اراده نه وي جهاد ته، دویم دا دی چې جهاد دپاره تیاری نه کوي، اسلحه نه تیاری، نور اسباب چې کوم د جهاد دپاره پکار دی او مناسب دي چې تیار شي نو هغه دوی نه تیاری. ولو ارادوا الخروج او که اراده لرودلی دوی الخروج د وتلو، جهاد ته د وتلو اراده یې لرودلی، لاعدوا خامخا تیار کړی به وی دوی له هغې لره عدتن اسباب د جنگ هغه اسباب او سامان دا به یې تیار کړی وی. ولكن کرہ الله لیکن بد ګڼلی الله رب العالمین انبعاثهم را پورته کېدل د دوی، فثبتهم نو منع کړل دوی د دوی را پورته کېدل جهاد او قتال ته الله بد ګڼلی دي نو دوی منع کړل. وقیل اقعدوا او ویلی شو دوی ته چې کښېنئ مع القاعدین سره د ناستو خلکو سره تاسم کښېنئ. لو خرجوا فیکم ما زادوکم الا خبالا. د آیت کریمه کې اوس نور صفات د منافقانو ذکر کی او حاصل دا دی منافق سړی چې جهاد او قتال ته وځي هغه مسلمانانو کې نورم نقصان زیاتوي، په ځای د فایدې د دوی نقصان زیات وي.
او دارنګه د مسلمانانو ترمنځ فتنې را ایجادوي. دا د منافقانو صفات دي. لو خرجو که وتلی وی دوی فیکم په تاسې کې، یعنې ستاسې د لښکر کې او جماعت کې وتلی وی، ما زادوکم نه به زیات کړی دوی تاسې لره الا خبالا مگر نقصان به تاسې کې زیات کړی وی. ولا اوضعوا او خامخا منډې به وهلی وی دوی خلالکم په منځ ستاسې کې، ستاسې په مابین کې به شیطانتونه کولی. یبغونکم الفتنه لټوي دوی په تاسې کې الفتنه فتنې نه مراد اختلاف د اختلاف په تاسې کې غواړي. وفیکم او په تاسې کې سماعون جاسوسان دي لهم د دوی. والله علیم بالظالمین، والله والله تعالی علیم پوهه دی بالظالمین په ظالمانو. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الامور. د آیات کې اوس د منافقانو نور صفات ذکر کی. د منافق صفت دا دی چې د مسلمانانو لپاره همیش مکرونه او چلونه او فریبونه جوړي. لقد ابتغوا الفتنة یقینا لټولې دوی الفتنة فتنه من قبل مخکې دینا تبوک د غزا نه مخکې احد او داسې نورو غزواتو کې دوی داسې فتنې لټولې وي. وقلبوا وړولې راړولې و دوی لکه ستا په خلاف الامور کارونه. الامور نه مراد مکرونه او چلونه دي. ستا په خلاف باندې دوی مکرونه او چلونه اړولې راړولې، معنا دا ده چې چلونه یې جوړ کړي. حتی تر دې پورې جاء الحق چې راغی حق، وظهر امر الله او ښکاره شو دین د الله تعالی، د الله دین د ښکاره شلو او غالب شلو. وهم کارهون او دوی بدګړونکي دي. د الله دین په ترقی او دغه په ظهور او غلبه باندې دوی خفه کېږي او دوی هغه بدګړونکي دي. دا د منافقانو صفت دی چې د الله رب العالمین دین غالب شي نو په هغه باندې خفه کېږي. ومنهم من يقول اذن لي ولا تفتني. آیت کریمه کې اوس د منافقانو نور صفات ذکر کی او حاصل دا دی د نبی صلی الله علیه وسلم تابعداري ته فتنه ویل. دا د منافقانو صفت دی. غزوه تبوک کې بعض منافقان راغله نبی صلی الله علیه وسلم ته ویل مونږ ته اجازه راکړه چې پاتې شو، مونږ په فتنه کې ما اچوه، مونږ د زنانو ته ټینګې نه یو. معنا دا که د کافرو د ښځو سره مخامخ شو نو فتنه کې به اخته شو. نو الله رب العالمین د آیت کریمه کې دوی حال ذکر کوي چې دوی خو فتنه کې ولیدلي دي، جهاد نه پاتې کېدل دغه لویه فتنه ده. ومنهم او بعضې دوی نه من هغه څوک دی یقولو چې وایي اذن لی اجازت راکه ماته اجازت وکړه د جهاد نه د پاتې کېدلو. ولا تفتني او فتنه کې ما اچوه ما لره. معنا دا ده چې هلته زنانه دي او زنانو ته مونږ د ټینګې نه یو. علا خبردار فی الفتنه په فتنه کې سقطو ولیدلی دي دوی په فتنه کې ولیدلی دي ځکه د جهاد نه پاتې کېدل دا لویه فتنه ده. وان جهنم او یقینا جهنم لمحیطه خامخا راګیرونکی دی بالکافرین کافرانو لرا. ان تصبک حسنه تسؤهم. د آیت کریمه کې اوس نور صفات د منافقانو الله رب العالمین ذکر کړي او خلاصه دا ده چې دا د منافق صفت دی چې د مسلمان په ترقی باندې خفه کېږي. د منافق صفت وي چې مسلمانان کله ترقی حاصله کړي هغوی ته فتح الله ورکړي نو دوی خفه، او کله چې مسلمانانو ته مصیبت ورسیږي نو دوی خوشحاله. دا د منافقانو صفت دی او دا صفت سبحان الله نن سبا زمانه کې که تاسې وګورئ د مجاهدینو او د اهل حقو په شکست او د هغوی په مصیبت باندې څومره خلک خوشحالیږي، او دارنګه د هغوی په ترقۍ باندې د هغوی په فتح باندې څومره د خلکو د زړونو تنګېږي. دا اصلا د منافقانو صفات دي چې په دې خلکو کې موجود دي. ان تصبک که ورسیږي تا ته حسنة خوشحالي تسؤهم نو خفه کوي دوی لره. وان تصبک او که ورسیږي تا ته مصیبت څه مصیبت یقولو وای دوی قد اخذنا یقینا عمل کړی دی مونږ امرنا په تدبیر خپل من قبل مخکې دینا دې نه مخکې مونږ خپل تدبیر استعمال کړی دی او د هغې د وجې نه مونږ بچ شوي یو. معنا دا ده چې د قتال او د جهاد نه مونږ پاتې شوي یو، ځان ورته په دې باندې ډېر هوښیار ښکاره کېږي. ویتولوا او ګرځي دوی وهم فرحون او دوی خوشحالي کوونکي وي. د مسلمانانو په مصیبت د هغوی په غم او د هغوی په شکست باندې دوی خوشحالي کوي. قل لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا. دین وروسته اوس مختلف جوابونه الله رب العالمین د دوی ذکر کوي. ورته ووایه چې شکست او مصیبت هر څه موږ ته الله رب العالمین تقدیر کې لیکلي دي.
قل ته ورته ووایه لن یصیبنا هیڅ چیرې به ونه رسیږي موږ ته الا مگر ما هغه کتب الله چې مقرر کړي دی الله تعالی لنا موږ ته چې الله څه مقرر کړي دی او لیکلي دی په تقدیر کې هغه موږ ته رسیږي. هو هغه الله تعالی مولانا مولا زمونږ دی زمونږ مددگار او زمونږ مولا دی. وعلى الله او خاص په الله تعالی باندې فلیتوکل المؤمنون توکل دی وکي مؤمنان الله باندې مؤمنان ځان وسپاري. قل هل تربصون بنا الا احدى الحسنيين دغه اوس بل جواب الله رب العالمین د منافقانو کی تاسو چې په موږ باندې د څه شي انتظار کوئ دا خو تاسو یو د دوو خوشحالینو انتظار په موږ باندې کوئ. که موږ ته فتح ملاو شوله نو دا هم زموږ خوشحالي ده، که شهادت ملاو شي نو دا هم خوشحالي ده زموږ دپاره. قل ته ورته ووایه هل تربصون تاسې انتظار نه کوئ بنا زموږ باره کې الا مگر احدى الحسنیین یو د دوو خوشحالیو نه، که شهادت را په برخه شي یا فتح دواړه خوشحالی نه دي. ونحن او موږ نتربص بكم انتظار کو بكم ستاسې باره کې ان یصیبکم الله چې وبرسئ تاسې ته الله رب العالمین بعذاب عذاب من عنده د خپل طرف نه او بأیدینا یا زموږ په لاسونو به تاسې ته عذاب درکړي. فتربصون انتظار کوئ انا یقینا موږ معکم تاسې سره متربصون انتظار کوونکي یو. قل انفقوا طوعا او کرها لن يتقبل منکم. دتی کریمه کې اوس نور صفات د منافقانو ذکر کی او حاصل دا دی د منافقان د فساق دی، فساق د الله نافرمانه خلق دي. بل دا دی چې الله رب العالمین د دوی صدقات او د دوی انفاق نه قبلی. قل ته ورته ووایه انفقوا خرچه کوئ طوعا په خوښه او کرهن یا په ناخوښه، که خوښ یاستئ تاسې او که ناخوښه یاستئ خرچه کوئ. لن يتقبل هیڅ کله به قبول نه کړی شي منکم ستاسې نه دغه انفاق او صدقه به تاسې نه قبول نه کړی شي. انکم یقینا تاسې کنتم یی قوما فاسقین قوم نافرمان، تاسې نافرمان او فاسق قوم یاستئ. وما منعهم ان تقبل منهم نفقاتهم الا انهم كفروا بالله. ایت کریمه کې اوس د عدم قبولیت د انفاق وجه ذکر کی ولی الله رب العالمین نه قبلی ځکه دوی کې کفر موجود دی، الله او رسول الله باندې کفر کړی دی او دا صفات هم دي د منافقانو. یو دا دی چې دوی کې کفر موجود دی، بل دا دی چې دوی منځ کې سستی کوي، منځ ته چې پاسیږي نو دوی ډېر سست پاسیږي او دارنګه انفاق چې کوي خرچه چې کوي نو هغه په داسې حالت کې کوي چې د دوی زړه نه وي. وما منعهم او نه دي منع کړي دوی لره ان تقبله چې قبول کړی شي منهم د دوی نه نفقاتهم خیراتونه د دوی الا مگر دی خبر انهم چې دوی کفرو کفر کړی بالله په الله او برسوله او پر رسول داغه. ولا یأتون الصلاة او نرازی دوی الصلاة المانزه الا مگر وهم په داسې حال کې چې دوی کساله ناراست وي. لمونځ ته دوی نه پاسیږي مگر د ناراستی په حالت کې، ناراستی سستی پکې وي. دا هم د منافقانو صفت دی، لمونځ کې سستی کول. ولا ينفقون او خرچه نه کوي دوی الا مگر وهم کارهون په داسې حال کې چې دوی کارهون بدګڼونکي وي. صدقه او خیرات چې دوی ورکوي داسې حالت کې ورکوي چې دوی په هغې باندې راضي نه وي، خوشحاله نه وي، د ثواب امید د دوی نه وي، نو په داسې حالت کې دوی صدقات ورکوي. فلا تعجبك اموالهم ولا اولادهم. آیت کریمه کې اوس الله رب العالمین جواب دی وهم کې او حاصل دا دی چې دوی چې کافران دي او دومره بد خلق دي نو دوی ته دا مالونه الله رب العالمین ولې ورکوي؟ جواب دا دی چې دا دوی دپاره یو مهلت دی، الله رب العالمین د دې په وجه باندې دوی ته عذابونه ورکوي. فلا تعجبك پس تعجب کې دی وانه چې تا لره اموالهم مالونه د دوی ولا اولادهم او نه اولادونه د دوی. انما يريد الله یقینا غواړي الله تعالی لیعذبهم چې عذاب ورکړي دوی ته بها په هغې سره فی الحیات الدنیا په ژوند دنیوي کې وتزهق انفسهم او وځي روحونه د دوی وهم په داسې حال کې چې دوی کافرون کافرانی د کفر په حالت کې به دوی نه روحونه او ساګانې اخیستلی کېږي. ویحلفون بالله انهم لمنکم. آیت کریمه کې نور صفات الله رب العالمین د منافقانو ذکر کی. حاصل دا دی چې په دروغه باندې قسم خوړل دا د منافق صفت دی، مسلمانانو ته به دوی په دروغه باندې قسمونه خوړل. او دویم دا دی چې دا ډېر ویرندوکی قوم دی، دا منافق دا ډېر ویرندوکی انسان وي.
ويحلفون او قسمونه کوي دوی بالله په الله انهم چې یقینا دوی لمنکم خامخا ستاسې ډلې نه دي، ستاسې د جماعت او ستاسې ډلې نه دي. وما هم او حال دا دی چې نه دي دوی منکم ستاسې نه، ولکنهم لیکن دوی قوم داسې قوم دی یفرقون چې ویریږي، ویرندوکې قوم دی دا منافقانو. وروسته آیت کریمه کې به الله رب العالمین د دوی هغه د خوف او د ویرې حالت ذکر کړي که دوی سمڅې او غارونه موندلی وی نو هغه ته به ننوتی وی دوی او هغې کې به پناه حاصله کړی وی. لو یجدونه که موندلی وی دوی ملجأ ځای د پنایې او مغارات یا غارونه او مدخلا یا سمڅې او غارونه دوی موندلی وی لولو خامخا ورغلی به وی الیه هغې ته وهم یجمحون په داسې حال کې چې دوی به منډې وهلې، په منډو باندې به هغه غارونو هغه سمڅو ته ورغلی وی. ومنهم من یلمزک فی الصدقات. آیت کریمه کې د منافقانو نور صفات الله رب العالمین ذکر کړي. یو د منافق صفت خدا د نبی صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې اعتراض کول، سنتو باندې اعتراض کول، د نبی صلی الله علیه وسلم په اعمال او اقوال باندې اعتراض کول. بل دا چې منافق دنیا پرست انسان وي، دنیا چې ورته ملاویږي تا سره زی مزل کوي، او چې دنیا ورته نه ملاویږي او مادیات دغه نه کټ شي نو بیا هغه خپي او هغه به لاره جدا کوي. ومنهم او بعضې دوی نه من هغه څوک دی یلمزوکا چې عیب لګوي په تا باندې فی الصدقات په زکاتونو کې. نبی صلی الله علیه وسلم زکاتونه او صدقات تقسیمول نو بعضې خلک راغلل ورته ویل چې محمد صلی الله علیه وسلم عدل وکړه، وی تا عدل ونه کړلو. نبی صلی الله علیه وسلم ورته ویل چې زه عدل ونه کم نو د عدل به آخر څوک کوي. فإن اعطوا نو که ورکړی شي دوی ته منها د هغې نه رضو خوشحاله شي، وإن لم يعطوا او که ور نه کړی شي دوی ته منها د هغې نه اذا هم په دغه وخت کې دوی یسخطون غصه او په خفګان کې. نو دا د منافقانو صفت دی چې د مادیاتو پورې ستا ملګري وي، چې مادیات نه وي نو بیا به اخوا خفه وي او یا به غصه وي. ولو انهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله. د آیت کریمه کې اوس الله رب العالمین ترغیب ورکوي ښایسته اخلاقو ته او منع کوي د نفاق نه. ولو انهم او که چیرې دوی رضو خوشحاله شوی وی ما په هغه څه آتاهم الله چې ورکړي دوی ته الله تعالی ورسوله او رسول د هغه، وقالو او ویلي وی دوی حسبنا الله چې کافي دی موږ لره الله، سیؤتینا الله زر دی چې رابکې موږ ته الله تعالی من فضله د فضل خپلنا، ورسوله او رسول د هغه. انا الی الله راغبون. انا یقینا موږ الی الله خاص الله ته راغبون رغبت کوونکي یو، الله طرف ته رغبت کوونکي یو او مینه کوونکي یو. دا خبره کړې وی نو دا به دوی دپاره ډېره غوره وه، ښه خبره به وه د دوی دپاره. انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیها. آیت کریمه کې اوس مصارف د زکات ذکر کی. زکات چاته ورکولی کیږي او دا رد دی په منافقانو باندې کوم وخت چې هغوی اعتراض کولو چې نبی صلی الله علیه وسلم په تقسیم کې انصاف نه کوي. الله رب العالمین د آیت کریمه راولېږلو چې د زکات مستحقین دا خلک دي. انما الصدقات یقینا زکاتونه للفقراء د فقیرانو دپاره دي، والمساکین او مسکینانو ته. فقیر او مسکین ترمنځ فرق دا دی، فقیر هغه دی چې یو څه لري او مسکین هغه دی چې هغه هېڅ هم نه لري. والعاملین او کار کوونکو ته علیها چې په هغې باندې مقرر وي، کوم خلک چې د زکاتونو په راټولولو باندې مقرر وي نو د هغې پکې حق دی او د هغې دپاره دي. والمؤلفة قلوبهم او هغه څوک چې خوشحالولی شي قلوبهم زړونه د هغوی. یو کافر د اسلام ته مایله دی، د هغې د اسلام ته دعوت دپاره ورکولی کېږي، دې ته ویلی کېږي مؤلفة القلوب، یا نوی اسلام راوړی دی او د هغه د اطمینان دپاره ورکولی کېږي. وفي الرقاب او په ازادولو د سټونو کې غلامانو ته ورکېدلی شي دې دپاره چې هغوی د دې په سبب باندې ځان خلاص کړي. والغارمین او قرضدارو ته، چا باندې چې قرضونه اوښتي وي د الله رب العالمین د دین د خدمت دپاره د جهاد او دارنګه د دعوت په لاره کې چا په ځان باندې قرضونه راړولي وي، د دې خلکو حق دی چې دوی ته ورکړی شي. وفي سبیل الله او په لار د الله کې جهاد او قتال فی سبیل الله کې زکات ورکړی شي، مجاهد ته ورکړی شي. وابن السبیل او مسافرو ته، مسافر دی هغه ته زکات ورکړی شي. فریدتن فرض کړی شوی دی من الله د طرفه د الله نه.
والله علیم حکیم والله والله تعالی علیم پوها حکیم حکمتونو علا ذات دے ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو اذن آیت کریمه کې اوس نور قبیح صفات د منافقانو ذکر کړي دا خلک دي چې نبی صلی الله علیه وسلم ته به ضرر ورسول او تکلیف به ورسول هغه پسې به خبرې کولې او عیبونه به بیانول او به دا خبرې هم کولې چې نبی صلی الله علیه وسلم د دې خبرونو خبر شول بیا به ورشو هغه د هر چا خبرې مني او قبلیه نو موږ به مرته وبانه وکړو الله رب العالمین په دې باندې رد وکړو چې هغه خی خبرې مني د مؤمنانو ومنهم الذين او بعض دوین الذين هغه کسان دي يؤذون النبي چې تکلیف ورکي نبی ته ضرر ورسي هغه ته ويقولون ويدي هو اذن هغه اوریدون کړي د هر خبرې لاره اوریدون کړي معنا دا چاره خبره قبلي قلت ورته هو اذن خير لكم اذن اوریدون کې خير لكم د غره خبر استاسي ده استاسي غره خبره او صحیح خبره اوري یؤمن بالله ایمان لري په الله او یؤمن للمؤمنین او خبره منی للمؤمنین د مؤمنانو الله باندې ایمان لري او د مؤمنانو خبره منی دلته یؤمن بالله نه مراد ایمان شرعي دی او یؤمن للمؤمنین د دې نه مراد ایمان لغوي دی معنا دا چې د مؤمنانو د خبرې تصدیق کوي او غمنی ورحمتنا ورحمت دی للذین د پاره دا کسانو امنو چې ایمان راوړې منکم استاسنا والذین واکسان یؤذون رسول الله چې ضرر ورکي رسول الله رسول د الله تا لهم دوی د پاره عذاب الیم عذاب درناک دی یحلفون بالله لكم ليرضوكم د دې کریمه کې بل قبیح صفت د منافقانو او حاصل دا دی چې د منافق صفت دی چې د مخلوق رضا لټي هغه همیش د پاره کوشش دی چې مخلوق څنګه راضي کی د الله د راضي کېدلو فکر د دوی سره نه بلکې همیش د دې په طلب کې چې مخلوق څنګه راضي کی یحلفون قسمونه کوي دوی بالله په الله لکم تاسو ته ليرضوكم دې د پاره چې رضا کی تاسو والله والله تعالی ورسوله او رسول داغه حق ډیر لایق دی اند دی يرضوه چې رضا کی دوی هغه الله او رسول الله رضا کی دا ډیر حقدار دی ان کانو کوي دوی مؤمنین مؤمنان کو دوی مؤمنان وي نو د الله او رسول الله رضا کول دا ډیر لایق دی الم يعلموا انه من يحادد الله ورسوله فان له نار جهنم خالدا فيها د دې کریمه کې الله رب العالمین د منافقانو یو صفت ذکر کړي او حاصل او خلاصې دا چې منافق انسان هغه چې د الله او رسول الله په مخالفت کې اخته د نفاق صفت ده علم يعلم ويا دوی نه پوهیږي انه چې یقینا من يحادد الله څوک چې مخالفت کوي د الله او رسوله او د رسول الله فان له یقینا غلر النار جهنم ور د جهنم ده خالدا فيها همیشه وي پاغي کې ذلك الخزي العظيم ذلك دا الخزي العظيم شرمندگی لوی دا دغه د جهنم ور لوی شرمندگی د انسان د پاره يحذر المنافقون ان تنزل عليهم سوره تنبئهم بما في قلوبهم د دې کریمه کې الله رب العالمین د منافقانو قبیح صفات ذکر کړي او حاصل او خلاصه ده دا منافقان هغه خلق دي چې دوی د رسول الله او د پیغمبر پورې استهزاءګانې او ټوکې او مسخرې کوي دا نفاق صفت ده چې قرآن پورې څوک استهزاء کوي یا د پیغمبر پورې څوک استهزاءګانې او ټوکې کوي او دې سره سره دی ویریږم چې الله به اوس د آیاتونه راولېږي چې دوی د منافقت نه صحابه کرامو او مسلمانانو ته خبر ورکړي يحذر المنافقون ویریږي منافقان ان تنزل چې نازل بشي علیهم په دوی باندې یعنی د مسلمانانو باندې سورۃ یو سورۃ تنبئهم چې خبر به ورکړي دوی ته بما باغ څه فی قلوبهم چې په زړونو د منافقانو کې دي ولستهزئوا تو ورته وایي چې ټوکی کوي تاسو ان الله یقینا الله تعالی مخرج راوستون کې ده ما د هغه څه تحذرون چې تاسو ویریږئ دا غینا څنګه چې تاسو ویریږئ الله دا غیر راوستون کې ده تاسو منافقت به دي صحابه کرامو ته رسوا کی ولا ان سالتهم لا يقولن انما كنا نخوض ونلعب دایته کریمه کې مداغي قبیح صفات چې د الله او د آیاتونو او د رسول دغه پورې استهزاء او ټوکی کی
نو کله به چې دوی ته ویل شو دا ولې کوي نو دوی ویلي دا خو موږ هسې مشغله کوو. او اصل واقعه داسې وه چې په غزوه تبوک کې د منافقانو د صحابه کرامو پورې استهزاګانې کولې، خاص طور د قراو پورې چې دوی غټې خېټې دي او د دښمن په مقابله کې چې دی بوزدل دي دا وغه د استهزاګانې او ټوکې او مسخرې کولې. نبی صلی الله علیه وسلم خبر شو دینه کله چې راوغوښتل او دوی ته دا خبره وکړله چې دا ولې استهزا او ټوکې کوي نو هغوی ویل چې موږ خو داسې مشغله کوو. الله رب العالمین آیاتونه راولېږل چې عذرونه مه پیش کوئ دا تاسې کفر کړی دی. ولئن سألتهم او که ته پوښتنه وکړې د دوی نه لیقولن خامخا وبوایي دوی انما كنا یقینا و مونږ نخوض چې ځان مو مشغولولو، هسې مشغولتیا مو کوله، ونلعب او لوبې مو کولې. قلت ورته ووایه بالله آیا الله پورې و آیاته او د آیاتونو د هغه پورې ورسوله او د رسول د هغه پورې کنتم تستهزئون تاسې ټوکې کولې، الله او د آیاتونو او د رسول پورې استهزاء او ټوکې کوي. لا تعتذروا بانې مه کوئ قد کفرتم یقینا کفر کړی دی تاسې بعد ایمانکم وروسته د ایمان ستاسې نه. دوی په ظاهر باندې د ایمان دعوه کړې وه که نه نو د هغه ایمان ښکاره کولو نه وروسته تاسې کفر کړی دی، تاسې کافران شوي یاستئ. ان نعفو که معافي وکړو مونږ عن طائفة د یوې ډلې منکم ستاسې نه نعذب نو عذاب به ورکړو مونږ طائفة بلې ډلې ته بأنهم په دې وجه چې دوی کانو مجرمین دي مجرمان. المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض آیاتونو کې اوس نور قبیح صفات د منافقانو ذکر کی. منافقان بعضې د بعضې دوستان دي او دوی د مؤمنانو د صفاتو برعکس دوی په منکراتو باندې امر کوي او د نیکیو نه چې دی خلک منع کوي او د خیر د کارونو نه خپل لاسونه بندوي. دا د منافقانو صفات دي. المنافقون منافقان سړي والمنافقات و منافقي ښځې بعضهم بعضې دوی من بعض د بعضو نه دي یأمرون حکم کوي بالمنکر په نارواو وینهون او منع کوي عن المعروف د نیکۍ نه، خلک د نیکیو نه منع کوي او په منکراتو باندې ورته امر کوي. ویقبضون او بند ساتي ایدیهم لاسونه خپل لاسونه د انفاق فی سبیل الله نه بند ساتي. نسوا الله هیر کړی دی دوی الله فنسیهم نو هیر کړو الله رب العالمین دوی لرا، دوی الله هیر کړلو الله دوی د خپل رحمت نه هیر کړل. ان المنافقین هم الفاسقون ان المنافقین یقینا منافقان هم الفاسقون هم دوی نافرمان دي. وعد الله المنافقین والمنافقات والكفار نار جهنم آیت کریمه کې اوس تخویف اخروی منافقانو ته الله رب العالمین ورکی. وعد الله وعده کړی د الله تعالی المنافقین د منافقانو سړو سره والمنافقات او منافق خزو سره والکفار او د کافرانو سره نار جهنم دور د جهنم دور وعده وسره کړی دا. خالدین همیشه به دوی فیها پاغي کې یا حسبهم دا کافی دی دوی لرا د جهنم دوی ته کافی دی. ولعنهم الله او لعنت کړی دی په دوی باندې الله ولهم او دوی لرا عذاب مقیم عذاب همیشه دی، همیشه عذاب به په دوی باندې وي. كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا. د آیت کریمه کې اوس الله رب العالمین د منافقانو تشبیه ورکوي د مخکینی کفارو سره. د مخکینی کفار هم داسې وو چې دنیا نه مزې واخیستلې او دارنګه د الله په آیاتونو کې به ننوتل طعن او د الله رب العالمین د نبي او د پیغمبر خلاف به یې کولو، خو هغوی ته الله رب العالمین دغسې مالونه دغسې اولادونه هر څه ورکړي و آخر عاقبت او انجام دا شول چې الله رب العالمین هغوی راونیول او الله رب العالمین سخت عذابونه ورته ورکړل. نو تاسې د هغوی نه ډېر قوي نه یاستئ، ستاسې مالونه او ستاسې قوت د هغوی نه ډېر زیات نه دی. کالذین تاسې په شان د هغه کسانو من قبلکم چې مخکې ستاسې نه وو کانو و هغوی اشد منکم ډېر سخت ستاسې نه قوتا په طاقت کې و اکثر اموالا او زیات په مالونو کې و اولادن او په اولادونو کې ستاسې نه په اولادونو او مالونو کې هغوی زیات وو. فاستمتعون فایدې واخیستلې هغوی بخلاقهم په خپلې برخې سره هغوی د دنیا نه خوندونه او لذتونه واخیستل. د خلاق نه مراد د دنیا هغه مالونه او مرتبې وغیره دا څیزونه دي، نو هغوی هم اخیستي تاسې هم واخیستل.
فاستمتعتم نو تاسې هم فایده واخیستله بخلاقکم په برخه ستاسې خپله برخه باندې تاسې هم فایدې واخیستلې کما استمتع الذین لکه چې فایده اخیستې وه هغه کسانو من قبلکم چې مخکې ستاسې نه و بخلاقهم په برخه خپله تاسې داسې فایده واخیسته لکه څنګه چې مخکې خلکو خپلې فایدې اخیستې وي وخذتم او مشغوله شوي تاسې کالذین په شان د هغه کسانو خاضو چې مشغوله شوي و هغوی باطل کې هغوی مشغوله شوي تاسې هم هغسې مشغوله شوي او په دین کې هغوی طعن لګولې و عیبونه نو تاسې هم هغسې عیبونه په دین کې ولګول اولئک دغه کسان حبطت اعمالهم برباد دي عملونه د دوی فی الدنیا په دنیا کې والآخرت او په آخرت کې و اولئک او دغه کسان هم الخاسرون هم دوی تاوان والا دي تاوانیان خلق دغه دي علم یأتهم نبأ الذین من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود دایته کریمه کې تخویف دنیوي دی په ذکر د اقوام مکذبه سره هغه قومونو چې هغوی تکذیب کړی او الله عذابونه ورکړي دي د هغوی خبر دوی ته نه دی راغلی علم یأتهم آیا نه دی راغلی دوی ته نبأ الذین خبر د هغه کسانو من قبلهم چې مخکې دوی نه و قوم نوح قوم د نوح علیه السلام وعاد او عادیان وثمود او ثمودیان وقوم ابراهیم او قوم د ابراهیم علیه السلام واصحاب مدین او اوسیدونکي د مدین والاو خبر دوی ته نه دی راغلی والمؤتفکات یو په بل مخ اړولی شوي کلي د هغې خبر دوی ته نه دی راغلی چې د لوط علیه السلام قوم اتتهم راغلی و دوی ته رسولهم رسولان د دوی بالبینات په ښکاره دلیلونو سره وما کان الله نو الله تعالی لیظلمهم چې ظلم یې کړی وی په دوی ولکن کانو لیکن و دوی انفسهم په خپلو ځانونو باندې یظلمون ظلم کولو والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض دایته کریمه کې اوس د مؤمنانو صفات الله رب العالمین ذکر کوي په مقابله د صفاتو د منافقانو کې هغوی صفات دا وکنه چې په منکراتو باندې به حکم کولو او د معروفاتو نه به منع کوله نو اوس د مؤمنانو صفات د دې بالعکس دي والمؤمنون او مؤمنان سړي والمؤمنات او مؤمنان زنانا بعضهم بعض دوی اولیاء او بعض دوستان د بعضو دي یامرون حکم کوي بالمعروف په نیکۍ سره وینهون او منع کوي عن المنکر د بدینا خلق منع کوي ويقيمون الصلاة او پابندي کوي د لمانځه ويؤتون الزکاة او ورکوي زکات ويطيعون الله او تابعداري کوي د الله ورسوله او د رسول داغه اولئک دغه کسان سيرحمهم الله زر دی چې رحم به وکړي الله تعالی په دوی ان الله عزیز حکیم ان الله یقینا الله تعالی عزیز زورور حکیم حکمتون والا ذات دی وعد الله المؤمنین والمؤمنات جنات تجری من تحتها الانهار دایته کریمه کې اوس په خلاف د منافقانو باندې مؤمنانو ته الله رب العالمین بشارت او زیری ورکړي د جنت وعد الله المؤمنین وعده کړي د الله تعالی المؤمنین د مؤمنانو سړو سره والمؤمنات او د مؤمنو ښځو سره جنات د جنتونو تجری چې بهیږي به من تحتها الانهار لاندې د هغې نه الانهار نهرونه خالدین همیشه به فیها په هغې کې ومساکن طیبة او د کورونو طیبة مزیدارو د مزیدارو کورونو وعده الله رب العالمین کړې ده فی جنات عدن په جنتونو د همیشوالي کې ورضوان او رضامندي من الله دا الله اکبر لوی نعمت دی الله رضامندي دا تر ټولو لوی نعمت دی ذلك هو الفوز العظیم ذلك دا هو الفوز العظیم کامیابی لوی دا لوی کامیابی هم دا د انسان د پاره چې د الله رضا انسان ته حاصل شي او جنت ته داخل شي أقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت استغفرك وأتوب إليك